अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद लारम जे टोल बखयो राजा इन चक्कर दर कवम दसे पार्क लजु नता सो रास्ता उसे دسی اوس چې 30 سپیډ نه زیات شي کنه نو بس کیمرې لګېدلې وي او کیمرې درنه پکچر وباسي بیا رپ سه پوسټ کول راځي بیا به پیسې ورکوي یورو دلتا پارک دی د ګاډو کار پارکینګ دی دلته ټول خلک ګاډي ودروي او بیا پارک لاړ شي زموږ سره اوسئ دا چې کوم ټایم کې جرمني آزاد شو نو امیزیوم دی دلته ټول مکمل د جنگ سامان پروت دی او کرونا د ټایم کې نو هر څه بند کړي دي نور ګرځېدی شي
دا چې څوک لو کوي نو دا طالبان دی خپل نوم لیکي خپل ډیټ ولیکي او لو چې څوک کوي او چې څوک لو ختم کی کنه هر څه هغه شي کنه نو بده زنه تعالی کو لو کیو او بوتې لړای کی نن ولاګ دے دیځه پوری ان شاء الله مزید ویڈیو به جوړو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او زمونږ سره اوسئ دا الله پامان پالم سپارم